बल नवाब से बुला तर ओसा पूरी नवे पास से तले क्या लक गुलमस्ता पासा ये सड़िया पापसी का ना तो फास सार वक्ती ताग पूरुन खाते आज और अवरे खलक सार वक्ती पासे दे रसूल याती तर गर्मे पूरी खुपुना खुश शैतानान कई शैतानान यद तक तेरा याद द मिल गुगू गगे यूम लाला खूब तनप वालेकुम अस्सलाम पखैर पखैर सलीमा बचे पखैर सलीमा पखैर रानी سلمان سنگ وچین لالا سلمشی خوالا مشی بخار آقی بابو لالا سنگ خفایی کرا بس لگه او یار کاکا مال ایسی رو گیدی دا کلم ستا او داد چمی دو بره کاکا جی مالا می گلمت کاکا کلاشن کوب روڑی دی آو گلمت کاکا دل نور سر روڑیشی ام داد تبایی سیزونا بکورت روڑی کنا ولالا यो क्लाशन को और नलस बर्गरी बोले चमनिया आओ काका चमनिया क्लेशत हर बच्चिया अरे लाला ना वक्त कीगी जब दुकान तलाशन उतरे का जम दस रहा तो सलीम बच्चे ता आराम को बच्चे जुदी या अल्लाह है इसमें सलाम अलैकुम वरंदारे कतचरे पदे कोर के ने नो वल्ला चे तेर और तरा मंग पदे कोर की यो गेंटम तेर कड़े हुए आ लाला खुस्तार और ना दुश्मन दे दुश्मन गलिशा दास उसे गुलमस्ता चे उसका यखीगी बबू बबू मोर में भई लग तुर मृचा का क्या तमी पागु अचे वो दे दे बी खुबा सा ची खुला दे कगादा नु खबर ही खुसा में कवा उधर तक ना रुकेशा तो खुदे दुस्वानी मर का सच कुरेशी कहाँ से खलक कोर तम प्रेदा गंदारी और शिल्प पे वध सहने भी दसद पारा ताता खुद पता कि सद पारा ठेकेदार जमुन कलंग पंजोस दर रुपए देगा पखपल और रसूले और रिश्तिया गुलाम रसूल पसे उम चले होमा पूरे उन लाख रुपए का पखिजमत के राले गली दी समान उम है बदखान दे और जाए बदखान कलंग की सुख मनी तो जगह खल को बढ़ेर ख्याल साथे जमानिया बदमाशी तासर अखबन पे लाला और रिश्तिया दबले न दे खबर कर सना اگه اسلم گل دکاندار نده؟ اسلم گل؟ اگه ده چانو من پلو ورکوٹی شان اٹه چی ده؟ اٹه چرتا ده ابل روز پلار را روانو اگه ده دکان مخی تا پلو ڈاک بلا رو او ولو ولو دکاندارانو تا مال ورکی نو بیا ورشا او اگه تا ده حیبت خان سلام ہوایا یو دلو لرانو نورا کاکیا گندگیری مکوا شل ظلم ارتویلی چی زڑی روڑا نوی با ارتویلاویگی خیر دے اکرم خان خسڑے دے سوداور کا پیسے براؤڑی تیرے متنگا دنگ لالا السلام علیکم گل لالا وعلیکم سلام بخیر زمانہ کیا نا لالا میں در باندے سلام ویلو وعلیکم السلام تجور لالا پا سلام پوئی نشوے نخدے گو دا پیسو خوشبوئی چی چرت زیادہ شی نوال تکی دے بدخان سڑی را نازل شی اس مطلب زپوی نشوم مطلب می داده چه لالا پنزوز روپه غوختی دی سوچ مکوا پیسی را که وغا بخپل رو لگ داوخ
حالات دې زما سلام وایا. وعلیکم السلام. دا دې څوک لالا؟ اکرم خانه بچی، دا پیسې بد خان کرز غوښتلې، سبا بله ورځ به راځي. دا هر څه ما په خپلو سترګو لیدل لالا. دا دې راباندې د بدماشانو نوې لار جوړه کړه. بلی شا شران چې څه کوي ښه کوي، ته ورشه دکان ته کښېنه. او یا الله خیر. اے بطان خلنگ خود کلی لوی لوی خلق منی اسلم گلا را کم باغ مولی دا کی نبی منی. اے بطیا اما خیال دے جوڑ تازہ تازہ خکار دے والے دے دادا کم اسلمی خبرے کے ہاں ہاں تازہ رازہ جواریا بخیر رالے تا خیال بالکل ٹکو مالا اسلم گل دکاندار خبر کولا. ہاں تو تایل کوز دا ما پا علاقہ کی خکار کی روکو. ہاں تم ریا ساتا ہے بطیا دا غالا پیدا خلکو نو وصلې شوې تیلو باندې صرف جبار خان سر غړولې شي بل څوک نه. ایبت خان چې ښکار کوي دا نه ګوري چې زناور د کم ځنګل دی. او بیا ما خو دې صرف یو پتون راوړی، باقی پروت دی که زور در کی نو وی خوره. هسیم تازه تازه دی. دا خبره ده نو بیا یاد ساته، زه به ته هم نن راوړم او یو په دوه به یې ته راوړم. ولې چې زما نوم هم جبار خان دی. خایا ی خان لاړ شو استمیت زما پیغام ورسوا. دا پیغام خو بز ورسو مخان، په اس مشران ویلی دی خاصه مګنا چې پستر کو کې پریوځي. او بیا زه دا غو رور بلمس چرتی تیر کپی جل باری. اچھا رشتہ ویلی دی چې چرس نوی تو ترس نوی ولی سا دی کستا. آو کن گلیا تن بدر بانی دا سی گردس کوما، دا سی گردس کوم چی پاوا بگردی. دخو وقتی نا پاس مانونو کی گردن کو تو تہاوا خبری کے. اے آلکانو تاسو ولی غلی ورکی دی رباب تلک ٹونگ. چلم نپ اخلاص لمبے باسم تمرا اس کما چھبیا تو بے باسم دن شد ملنگانو چھدانوی اکتے دهغی زینا یاران اخپی و باسم ورکی دزرغم ورکی دزرغم ولگا بی یاران
شریف کے کل بدماش ٹوٹ سی تو بیا داغنا وی بدماش سوک وی بریک دا گل ماتا نتاتان بریک دا اخوشا بریک دا نام اخوشا اخوشا گل ماتا دار شا انہیں ایک دادو آیا تی گل مات با خاما پوری بیندل کلو پای غواری کنی خبر نوی اخوشا بی غیرتا بی حیا بی شرما بانتل آقا اور ابل لالا دیتی کوئی ماں پریبانان خلکیو ماں دچا سر دشمنے سر تنی شو رسولی نو بیا پدی لا سن کے بنگری آواز آوا نو پٹا لا تا پسر کا بولے ہم نرا نہیں سن ہزیو ہزی تا خبر نہ تا گل ماتا تا خپل لا تا تاسو تو دشمنے اور تا نشم تو تار ولے لالا اس تا سر تا چامخ کے تک شو دے او بیا دک میں بلانے چ نشہ خلاص دے اگے لبا غاڑا پا غاڑا وردے اترے کا کل مطا اپر تار چیتا دی کورا بار یو قدم کی نت دی انہیں خبر نبی آ کل مستا کل مستا پورا اس تارا مور پا زیر وانداری ما ننتا نیو مجبور مور تارا جم کھرات تا نواری پورن بار تلار نشے راتیم چی بار تلار نشے خلا پا خوابیو زمان دا کلی جنگ جگڑی سلیمہ او بیا پا کلی کی چوتے گی دا خبر ہو پک راضی کا نا بس تخپل تعلیم جاری ساتا اس تو کوشش کو خبر زیادہ نہیں زور اللہ بخیر کی چر تا دیا دا شودہ بچے گلمات دا شودہ بچے خطا سوئی چی دا خبر پا چلم نہ پیوے گئی خبر چل خبر ارتاز نخیم چی پا کبر کے بیم یاد ساتھی اگلی اگلی اگلی
سپدی بیگنا ویلو قسم وی ترسو چی ما دا دشمن نا ستاسو بدل نوی آغسته تلاخی پوری با ستاسو جنازو تا اوکا وردکم اوکا وردکم اوکا وردکم اوپری کا گرمتا یو غم را تا پکور کے پروتتے تا میں پپل غمارے تا خواہ خواش لالا آدھا پوتر لے دلاتا انتہار توشو جب ادھا دشمن خونہ روحلوم خونہ اندرے کے خلمتا اکواشا خلمتا سینے دا سیوڑے دے چتم آتا ہے عبد خان کم اور مصیبت خان زیادہ کارے تا تا سپتہ دا بابرا مٹی ویم لارے اور جیداد میم زبت تا فکر مکو ہے عبد خانا چاہ پلاس کی جدا شیوی دنیا دا غوی مختن ولی سر تر رسول درواندار زمان دا رونو قاتلان دے زمان دا ترکو مخ کے جوندی گردی تا سی ہچرے نشکے دے دا خلاغوی جوندی دی سب دا خپل دشمنانو راتلوں کے نسل با ہم ختموں دا فما فرض دی بس دکتا دا خپل فرض پورا کا او زی او موریم دا خپل فرض پورا کوما خپل فرض پورا کوم نظم داری دا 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 ظلم لکی Thank you.
پروردگارا سما بچو باندې رحم وکي زه دې ته حال نشم کتلې ټول سر پټول لپاره چت خو د خوراک لپاره ول روټې ورته خدایا زه نن په دې حال باندې رحم وکي زما بچو باندې رحم وکي مورې تا ته نه چانه دعا غواړي تا هغې خپل رب نه کوم چې خیر او راضي کیندې ما ستاسو ټولې خبرې واورېدې ځکه مې روټۍ راوړه او انشاءالله تاسو فکر مه کوئ ستاسو د سر سوری به هم پیدا شي ته څوک یې یارېږه مه خورې په دې دنیا کښې اوس هم داسې نیک خلک شته د چا د مخه چې دنیا باده ده دا هغه نیک انسان نوم دی شیرخان شیرخان دا ډېر خوکل چې دې دې دلته راوستل اورې چې چا چې څوک نه وي هغې خدای وي غلامه جی خان د دې د اوسېدو بندوبست وکړه ډېره ښه ده خان جی خدای تا له ډېر عمر در کړي وروره راځئ بچو راځه راځئ بچې ये चमनिया कत सके तेरे सबक पन प्रे रे तो मशुमन पसिल के वाले ने दाखले सॉरी स्कूल के दाखले दा पर को पैसे जरूर थे आ प्यारे मशीन पर मजदूरी के नकोर खर्च नहीं पूरे की गई अफसोस कि दिन मास्टर के दाखले ले शुरू सॉरी भी संवर क्रेशो और दाखिला मुशवा तब सोच शेर खान जो अंदर ही इस फिक्र में थी खान लाला ای تکلیف کول څه ضرورت وو تا خو دا مخکې نه په مونږ ډېر احسانونه دي زما فرض ته د احسان نوم مه ورکوه په دې علاقې ټولې تور سرې زما خویندې میندې دي د نورو په شان به تا ته هم ضرورت سامان ملاوېږي او که نور ته خدمت وي نو ستا دا شیرخان ورور حاضر دی خدای په امان خدای په امان خدای دې خوشحاله ساته وروره چمنیا تا او دلتا بس کې سکول کې مدلو به د پاره سنو او په کور کې مداسالو ته کې دلتا رالم نه بچې دا د لوب نه ته تبه سامان دې دې سره خراب خلک لوبي کوي کته خرابې ته بیا دې مام خو دې ستا پشن خراب کی خراب زما خوږو دوستانو سلمان صاحب یو داسې قابل وکیل دی چې دوی یو بې ګناه انسان د پانسۍ له تختې نه بچ کړو د وکالت په دنیا کې یو داسې کارنامه وکړه چې مثال یې نشتې مونږ دته خراج تحسین پیش کوو تانک یو مقدمه ګټل څه نوې خبره نه ده خو مونږ په دې حیران یو چې د موکې ټول ګواهان د ملزم خلاف و خو سلمان صاحب په دې کیس کې داسې قانوني نقطې راوښکلې چې عدالت یې په صحیح فیصله کولو باندې مجبوره کړو دې دپاره مونږ سلمان صاحب ته داد ورکوو تانک یو مهرباني ته سلمان صاحب په ژبه کښې خو داسې جادو دی چې هغه څوک هم مجبوره کولی شي چې فیصله د هغه پاکې وکړي او په هغه کښې داسې خوبیانې هم موجود دي د کومې په وجه چې هغه نن زمونږ د دې محفل هیرو دی
Thank you. Thank you. Mehrbani. Ladies and gentlemen, Rasta Sotolo, Commissioner Gus or Barrister Radshah Mashkurima, Tasu Zama Dumra Voslav Zayuga, Kuzamadi Kamya Bai Pasija the Kame Hastai last day, Agasti Sogda, Agazama Morda. The Chapa do Agano Sorachi the work with Wali Nawali Tarosa Puri, Baran Tihanki Kamya Bashiram, Taustam Dana Sietkum, the Mor Pahid Matke as Matke. शुक्रिया मेहरबानी गाड़ी तोरो सब तो कोर्स लाड़ा शा जमा से दोस्तान दी सर खबर को ब्या बरा शा ताजा गस ए नरगस ए नरगस हदी तपोस कोले शम चंदन स्टाद अगल चकुस तुरगो के मीनो शरारत पजे दुमरा को सवाले दा रस्ता से की गम के जमाने तपोस के ता तो मीने डायलॉग पर शाग जिने तो आया क्या सर चिर दस्तर गुलान दे खंदा कोला
دیار دسرو شندو چنوی نو دان دی بس لره کجامونا شراب سلو یا گنا دا دمین لی بنو پور خندلو یا گنا دا دمین لی بنو پور خندلو یا گنا دا د بارودو د سوري نه لرې ساتل پکار دي. خان جی خان دا والا تاسو ټول گاڑی سے اترګې راځي له خانو زدانه دی بابایم زاغی سا ملاوی دل غوارم میرا بانی آشی روم نمبر گیارا کی باب امیلی تووی استا تو بابا را غلی خجی بابا جانی لور یادیگی بچے تا پتا دا سماج جون دلانجو ڈاک دے ما تا پتا را بابا تا دنیا پا حیرت کے دنا تا خپلی لور مخا میر شلو دا بچوڑے پام کوا چا پیادا چا خبرو نکی کنی ستا دا بابا سرب پرکو چوئی آ بابا تا سزا سرا چمی لالا رانا مستلو بچے آسل کے لگنا اچکارا ہو آغا بتا سا پا خپل زیکی نولی ری خان لالا تو آیا چی زمان او د چمی لالا کچی دا نه بچوڑی خوین در رونا نخپا کی جی بچی کچر تخپا شوی نستاد بابا جون بو توری تیاریشی بچی بیدا چخم رونا کی سب بیار آزم لکو خاندر لکو خاندر او جوار گرانو رولو انز تاسو تا تقریر کول لنیم را گلی تاسو یو خبردارو انز یو افتتا دا او دا افتتا
د یتیم خانی یا د اسپتال افتتاح نه ده دا افتتاح زمون د جواره د نوي اډې افتتاح ده د ولس د سترګو تور او د پولیس د سترګو ازغی د جوارګرو په دملو خیر خوا جناب خان چمنه خان رو رسید آج شروط کیا چمنه خان زندہ باد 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 خان ہنڈا جی جناب لاوری چې تندې کې زمونږ آرام دي کې نشي دي بیچ پستر گو کے خوڑن کوي چد بنو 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 لاند کتنا کوي بیخ پستر گو کے خوڑنا کوي چد بنو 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 لاند کتنا کوي بیخ پستر گو کے خوڑنا کوي چد بنو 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 لاند کتنا کوي چد بنو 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 لاند کتنا کوي د سنگرا زور ور دی ربا خل د سنگرا زور ور دی ربا تشب کا تو دزړو نوډ نه کوي چد بنو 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 لاند کتن کوي چد بنو بنو کتنا کوي
چپور کی سزم د چا د پارا چپور کی سزم د چا د پارا چپور کی سزم د چا د پارا چپور کی سزم اغه مې اوس کلا پوښتنه कतन कवि छेद बनो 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 नंद कतन कवि پسترگو کے خوڑا نو کبھی چیت بنو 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 لند قتل کبھی چیت بنو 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 لند قتل کبھی ظالم شیرے بڑا دا خان غلے شپی وکوفا مزہ خو یا پوڑا کی او یا زڑا کی Thank you.
هم د خپل ځای نه ونه خوځي. فرنګ کې د بنګ اچول نه مخکې د چمنی خان مور ته ګوره انسپکټره، نو بیا له آواز کوه او اوس درته زه وایمه چې تر څو پورې لیلا ګډېږي نو چپ چاپ په خپل ځای باندې ولاړ اوسه. ولې مونږ ستا د پلار نوکران یو؟ انسپکټره، دا افسری په نشه کې جوړ شه، د پښتو په ژبه پوه نه شوې، اوس به چمنی تا په خپله ژبه پوه کړي. ودرېږه چمنی خانه. چمنی خانه ته خپل کار کوه، مونږ ولاړ یو. چپ. دلبر جان راغلے، مہربان راغلے، قدردان راغلے، قدم خور بدی خل کم سڑے مشی. چپ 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 چپ. دلبر جان راغلے، مہربان راغلے، قدردان راغلے، قدم خور بدی خل کم سڑے مشی. قدم خور بدی خل
اس کی صحب ہاں انسپیکٹر خود اتنیز دیز دے وہ چمنے ان پپوز آباندی مچ نپری دی اس کی صحب خب اداوی کہ زمان دا زمانت لمح کی مح کی یافو دا دبت لیو کا یاد دا خونے سا تالوا چوا جس صاحب تمہارا دلائل یو دا سے چابی دا دے پورے دوسر اب دا حق و انصاف تالا پخفل کو لاؤ جی اینا مخ کشی دا انسانیت دا اوچا تا شملہ خاور سر خاوری شی دا غریب و خیان دو میانی دا سرون دا چس پورے لری شی اینا مخ کشی وارا بچی ظلمی پیغلے تر پدر و خاور پسر شی ملزم چمنی خان دا خلق و خلاف دا حق و انصاف آواز اچت کو چاچی پکلی باندھے پزور اور ناجائزہ قبضہ کول گو یور آنر تمنگ پاک مذہب اسلام ہم دے خبر اجازت ور کئی کہ کم سڑے دا اللہ پا حکم دا ظالم خلاف دا مظلوم مر گر کیا کئی اگر دا اسلام پس پایانو کیا دی گی یور آنر تو پاخر کیا دارت تدا خواست کو کہ زمان معقل ملزم چمنی خان تداغ اسپائی و مجاہد پر نظر و قتلے شی اور دے دے بائزت اب بری کرے شی and that's all your honor دے مقدمے پورا کاروائی اور ادونا پس کا عدالت ملزم چمنی خان بائزت اب بری کئی مور در رنوتی دعا خو انسان داشت عدالت نمبری گئی مورے دا خود انسان عدالت مبارک شا مورے دا بدماز وی دا قانون دا زنجرون آزاد شو شاباس بچے اتا زما خبرو منلا او زما زوی دا بشکرلو ما خود اخپل مجرم رور دا خپون بیڑے پرانستے ولی نن زما دا جون دا اصول لمن داغ داغ شوا یا ستا مورے نن نپس پس زما کلم ستا دا مجرم زیدہ پارا چرم وکالتو نکی ادرے گا سلیمانہ بچے دا خپل وکالت احسان زما دا مور پا کمدور و گوبانی ما چاو سلیمانہ او دامی وارا دنیا غٹ نہ غٹ تا غٹ او غٹ نہ غٹ عدالت دا چمنی خان دا جرمونو چمن نشی تالکا ہوتا یاد نہ رسول امانا کہ قلم صرف لکل کئی او دا دی دخلی لور وری گی وور او دی وور تا نستا قانون تینگی دیشی او نستا قلم تینگی دیشی چمنی خانا آتا دا قلم دا طاقت اندازہ نشتا کل چدا کلم ستا خلاف اچت شو تو تب کلاسن کو گرزول پری دے سلیمانا تخبل لور دا مشری خیال ساتا پوری قانون پا جبا دا مور والای لور والای مور ملگوا ان صرف ستا پا وجہ باندی جرم او قانون دا یو چھت داندی والار تو تا پیس مورا مورے وقت دا پسینہ کی دا زلپ پا زیبانی دا قانون لاندی کتابو نہیں خی دی سلیمانا دا تالی اجازت در کوما چتا خپل قلم چلوا او کملے با اپل کاشل کوب چلے کٹ با دا چھاوی دا فیصلہ برا تم کے وقت گئی اخدے پاما چمنیا میں تلیے تاہیں کیا گئے بھائی کان مڑ بے کو کنا این دا پھلا دے ہو جیسا بے غیرت تو سو رہا تھا قانون بھائی بے خبر کیوں ملے بھائی کو رات دے چمنی خان بہت پکار دے وہ دی مارا آزاد کو آگا خیر چمنی خانا قانون دل از ورد جن کی جات جلات خان
جلاد خان دا قسم خوړلې دی چې زه به د تورو خاورو ته رسوم چمني خانه چې دی جوړیا چې په دې پکې هغه پاوز ما کوم بیلونه چمني خان یاره دا یو خو څه ډېر دستي بچي اورې یا خو یې بیر بنیاد ته دې جوارې وباسې چلے بالکل بیکار دی اس بلا یا یار گورا تو بلا چیز کا بہو ہے کہ ماں خام اجرے تھا شاہ ہاؤس پینو کم ہا ہا اگر بلا روٹل والا ایسے دے تو خمون گڑھیر پا تبیب جو اشنا ولی جی دے جوار کر سڑی خدا سی عمر دے چی داو بایلی نو مو گئی ہاو چو کٹی نو اکنی بم لگی پدی پانا خوڑی را خوڑی کو اللہ کرا دائی بابا سے دعوت دے آو وردائی وردائی شاہ بخیٹے بخوڑے کئی بخیٹا دیر مائن اس بار سے رام لوگوں پر توڑ کے چلے گئے بات اکلاشن کو بولے بات اپارا دو گل گزار دے وہ چلاوا بدلے ونے لونے دشمندار خلقوں سارا داشت ہو کے مر کھوا سارا دیر ٹھو کے نا بو کا جوڑا چھوڑے ہوا ہم دا خوزویم چپا کا گولارو لل پیدا تکمی لارے چھ زمو سافرم لیلا دشمنے پا قانون کی داغ لارے آخری منزل مر گئی اگر کا خفل ہوئی او دشمن گورے چمنی خانہ پل دشمن پر دزان نے کمزور ہے نہ گنے کم اش پچے پا گور کی ویلے لا آپ پوری چرے نہیں سیدھا تھا دادا پکتو دلنگ دھندے مثال دھندے مثال اوہو تو خدا تی پا ہو کیوں دے
Ah!
تشریف کی دی سو خدمت اما دا پینزو کسانو بینا دا ابو سراو بشوا دا تاسو لا سنگا کانو که قاتل تروسا پوری ازاد گرد اخیر وی قانون دا شک به نظر کتو نمخ کی دا مهر و جلاد خانه که قاتل سمر موچه شخصیت وی دا قانون مخی سسیت من لری تو دا قاتل نمو خایا گرفتار بیگی تو بیا واورا دا غنوم دی شیرخان خان بابا زما مور تاسو ته ډېرې دعاګانې کوي ځکه چې تا زما د مور علاج کړی دی که نه بچې دا ټول ستاسو دعاګانو اثر دی یعنې زه غریب پسې کېږم خان بابا پولیس او السلام علیکم خیر دی اس پی صاحب خیر خیر خو دی خان بابا زه یو ضروري کار ستاسو ډېرې ته راغلی وم ما ته پته ده خو دا راته ووایه چې چای وڅښو که یخ ډېره ډېره مهرباني خو زه پوه شوم بیا ځو آزه چې ځو یور آنر ملزم شیرخان بابا نسل مثال د هغه غټې ونې دی د کومې هرې سرانګې لاندې چې مجرمان او قاتلان پناه کوي د جرم په توره دنیا کې د شیرخان نوم لکه د ستوري ځلیږي دا د بدملی هغه سینټر دی کوم ځای چې دی د ماشوم د لاس نه قلم واخلي او په لاس کې کلاشنکوف ولي دا هغه اغېزناک انسان دی دا چې د دولت په لالچ کې د انسانیت په سینه د سرو سپینو قبرونه جوړ کړي یورانر د مثال د هغه مدرسې دی چرته نه چې د بدماشۍ ډیګری ملاوي او که چېرې قانون داسې مدرسو بندولو کې ناکامیاب شو زموږ د راتلونکي نسل په لاس کې به د قلم او کتابونو په ځای کلاشنکوف او بارود وي ویرود ملزم شیرخان بابا د یو څو کسانو په وینو باندې د دې خار د قانون په کتاب کې یو داسې کیسه ولیکله چې د هغې په اورېدو باندې انسانیت او انصاف په چغو چغو جاړي او بل خوا ته د ظلم دا غر د بدماشۍ په نشه کې بس څومره په ارام ولاړ دا انسان انسان نه شیطان دی شیطان سبا عدالت ته دا درخواست ده صرف چې دې ته داسې عبرتناک سزا ورکړی شي چې د دا آینده نسل دپاره د عبرت یو پیغام جوړ شي اینڈ دیٹس آل صرف ملزم شرفان ته پخپله صفایه کې سویل غواړې وکیل بچړي مې ډېر ښکلی تقریر وکړو زما دا خواهش دی چې د ده د خبرو او د جذباتو عزت ساتلی شي د ګواهانو بیانات او د مقدمه پورا کاروائی اور ادو نه پس عدالت پدې نتیجه ورسېدو چې ملزم شیرخان یو مجرم دی دې دپاره دا عدالت ډېرې دفعه 302 تعزیرات پاکستان ملزم شیرخان ته د سزای موت حکم ورکوي دا ټوکن ټوکن دا دا حقیقت دی سلیمان خانا حقیقت دی دا وګوره او خپه غور ترې وګوره چې
ستا دا قانون دا کتاب پانے زما دا کلاشنکوف دا وزن نا تومر بے وزنی دا کلم دا طاقت تماشا خطا پا دالت جوری دا چمنی خانا ستا دا کلاشنکوف تا بدماش استاد تا پا لون کے شیرخان دا پانسائی نا نشی بچ کو لے دا چا دا مرگ پیسلہ کو پا کلم باندی لکل دیر آسان دی سلیمان خانا واغا مرگ تا پاولا کول دیر گران دی دیر گران تاکی کتنا مخمارا و چمنی خانا تا کلم چا دا چا پا حق کی استعمال شی واغا دا جون دا خوشبئی باغون اپرانستی اور دا چا خلاف چا استعمال شی واغا مجرم دا اور پا سرو لمبو کی دا سی اس وزی گی چی خوری ری شی قسمتونو فیصلے خود نشم بدلولے سلیمان خانا دا قلم لکلی فیصلہ با زد دے کلاشن کو پزور بانی دا سے بدلوم کہ ٹول دنیا بے یاد ساتھی میں پورا کاروائی اور دو نفس دا عدالت پل قانونی اختیار استعمالی او دا سیشن فیصلہ خارج کئی ہائی کورٹ شیر خان ولد نور خان باعزت بری کئی وکیل شاہب پاک پل اس طرح کو دے اکا تکا نا جو وقت او حالات تمہارا ذر بدل شو ہم یاد ساتھ ہو وکیل شاہب جما دے کلاشن کو تا دے قلم لا چنگ مرتا السلام علیکم وکیل صاحب آزادے خبر ودا سے زلزلہ راوستا کہ جنات خان دن نہ ہو پزول اور رب نے بل کو مصا دن اور پتے مکھا باندے تخبل دشمن وجود نہ برداشت کو لے خبر ہوا رہے پر دولت گنتوں کے دن نہ دن نہ ماتا شیر خان سر پکار دے بس انیلے نن بالکل چپ چاپ ناستے نہ تو خبر ہے کہ او نتر آغواره خیر خوده لالا که دازل رازه نمال با کباب روڑی اوهو کباب املا دا فراک شده ما دا مرگون سروادو کرده ولی بابا بابا جانی چمنه بچه زو بچه او زو نا پتا سوشو بابا لاغمی لالا سرا تیر خبری پول دی نا بچه نن زمو دیر ضروری کار ده چی بیاد لالا راشی بیا دیر خبره ورسو کا چمنیا جو بچے جو او کمکرے بابا دیتی کوئی کنا
سبا چې موږ دواړه راشو نو چې څومره خبرې ستا په زړه کې دي که نه ټول ما سره وکړه پوه شې بابا جانې بوډا شوم که نه بچی عمر چې په تېرېدو شي نو د سړي یاداشت هم کمزورې شي وای د خر ماله را په یاد شو بابا جانی بچی سره می غواړی چې ستا د مخ رڼا نن په خپلو سترګو کې ځان سره یوسم ولې چې بهر دنیا تیارونه ډکه ده خدای خبر چې کم وخت او کم ځای ته ورځ ستا راړه د شپې په تورو تیارو کې بدله شي بابا جانې بچی ته خورې پاما Thank you.
لان دی لمبو تا داسی پا غور بان مرگو را جمعی خانا آسی نچی پا دی لمبو کی تا پخپل ہو سو دا اور خود ما پا زبانی پا دی کشربتیا رچی رچا اوس وزی ناغا بیادا داسی لمبو چا پا با اس پا دا اور دا شیر خان بابا دا قاتلانو دا پارا دا دوزخ لمبی جوری کشربتیا دا دوزخ لمبی جمعی خانا دشمن نه چې د سل کاله پس هم بدل واخېستو نو داسې وګڼه چې ډېره تازي دې وکړه لږ سوچ وکړه خپله ذمهواري وپېژنه ټولو نه اوله نیله خور خپل کور ته رخصت کا هغې نه پس به د انتقام لارې هاته پخپله چې
تیر شو ایوانه تا پلار استال علا خوستا مخامه خولار ده اوز بزر دیر زر انشالله تا پسر جوله که تا دا خوشحالو جلت تلیگه ما نا سم دا شیر خان دوریم سم میده پخده ری تل سو پور می دا بابا دشمنان جم دیری زبا ناوی جوڑا نشما زبا سر جوڑا وانا چما زبا نکیز پوری نکما زبا نکیز پوری نکما اوه تمی تاغ جار چمنی خان ساخت نلازی دست مرو لار چانی ولی چیز ریو منی نراشی او چیز ریو منی لارشی نو بیا به نن په خپله خوښه مونږ تا سره هغه کار کوو چې چمن خان به دلته هېڅ کلم را نه شپږو ګیدړانو په کمیدو سره په ځنګل یا د ځنګل په پاچا سا سر نه غورځېږي همدغه رنګ د چمنی خان په دې وارداتو سره والله د جلاد خان په سترګو مرم که د خوړ کاڼې دومره ورستوې که نه نو ګیدړانو به یو هم نه
زما دشمن ته لا دا اندازه هم نشته چې د جلاد خان لاسونه څومره اوږده دي. چې په جیل کې هم ستا استقبال د ګلونو په خوشبوی کېږي. چمدی خانه، تا د ګلونو امیل ګل بابا د هغه سړي په غاړه کې اچوي کم چې به د دې دنیا نه هغه دنیا ته ځي. نو بیا دا څه وکړه چې زه خدای پاک د ګل بابا د مرګ دپاره رالېږلې ما دا څه ورته ووایه چې تا صرف د مرګ نوم اورېدلی دی آسمان کی دا خپلو گناونو حساب کتاب کا تیار کھا ولی کی دا مرگ دا فرشتی پا کتاب کی اولنے نمبر سارا ہوتے نمبر دور زیم و بیا لکا دا مرگ پشان دا خپل جون نفاظت کو سسو کے دما نمبر لگولو علا سنگا چی دا نمبر جون دا دا پا تختبان دی ختمی جی ان طرح سے بنند استادہ بدماشی اور ستا نمبرداری ہمیشہ ہمیشہ تا دے دیر لگ حجمو ماں د مورې چرته چې شپې ته ورځ او ورځ ته شپه ویلی شي. دا د هغه بازاره راغلي د مورې چرته چې ښځه د خپلې بربادۍ اعلان په خپله نه د خپلو خپو د ګمروګانو په شرنګار کوي. معافي غواړم وکیل صاحب، که یوه ډمه د ګمرو په شرنګار او د لوټونو په باران کې ګډېږي نو ستا غوندې یو وکیل هم په عدالت کې د پیسو دپاره د دروغو په تال ګډېږي. چې ما وکیل صاحب انت بارش چا ویل د
دروغ جن دا پارا تسارو آغا تریخ بوٹتے کتنے نشست کلے پی دا پارا تم پخپل خبر با لغور کا تدل تسوے پر آغلے زمانم بدنامی دا مورے اوسط یو بدنام مجرم چمنی خان دا مقدمی پا بارا کی ستا سوزوی وکیل سے تر آغلے بدنامی کشتری چی کلپ ڈوبی دوشی بدنامی سہارا نشی جوڑے دے استاد ہمارے سر سے تعلق دے مورے یہ بڑا ما پخپل سکے ہو تخپلے میں نے تاجمال جوڑو لے شی وہ دخپلے میں نے اظہار ہچری نشی کولے بس ادا سو گنا جس استاد ازو چمنی خان تلو باغ بڑے ہم کم اچھا ہم آتول نواری آتول نواری سر ایڈوان سن سرکی دو وکیل سے باقی رکم با دیر سر درکم اسے گا تب بے غیرت ایدہ رنگین کاغذو نا دیو چت کا اوزان سر ایو تھا ولی چھ زما کلم بے گناہ دا پارو چتی گی او گناہنگار گناہنگار سے دا پانسائی تختی تا رسول اقبل فرد گنم موری سلمان موری دیش شفارس کولو نا مخی دا میرا وا کہ ماں دا مور دا زفائی کوڑ کیا پھر مخی نہ دائر کرے خب پکی گا ماں صدا کیس نشہ مغصی انکار ہونے کے وکیل تھے بے کہ سمرہ دولت تے پکاری نزبہ در کم اچھری تو ساتر دنیا تول دولت امرا کی تو تمین یو لازم تے نشہ غصی وکیل صاحبہ وکیل صاحبے تیا و خزے او خاص دا خزے پا درد باندے پوئے گی تیا و ڈمیم او گمروگان تما پخپو کے سولنے جوڑی شوی دی کچم نخان ازاد نشو زبر طول مرد گناہ پاور کے اس وزم تا تو جولے گوڑوں اوستان دا چمنی خان دا جن خیرات گوڑوں تا تا دا سلمان پسر ختمی تمہ چمنی خان بچ گا بچ گا یور آنر تم ملزم چستاسو پمخ کی پکٹے رکھے والار دے تا دا چمنی خان پنوم آگا بدنام بدماش دے چاچی دا او کسانو پا قتل باندی دا قانون خلاف دا خپل بدماشی اعلان کرے دا آغا بہرے مقاتل دے دا او کسانو قتل پر رانا اور ارزو پا ڈک بازار کے صرف دے دا پارا کرو کہ دے دا جرم دا دنیا بیتا جب آچھا جوڑ چی دا آغا خود غرزو بہرے میں انسان دے جدو تا انسان ویر تا انسانیت بھی زدی دا اوبجیکشن یور رانر وکیل سے دے جذبات کابو کیوں ساتی اور دماغ پا موکل بن جرم ثابت کو لنمخ کی ردی معزز عدالت پوڑان دی اخت دا بد ردویلو چھتک نلن objection is hide your honor شیر خان بابا ریکار دا عدالت پوڑان دی او کلاو کتاب پچھر ایک قانون دا جرم دا خپو نخی ورانوڑو دا پارا دا سے قاتلان تختدار تو نرسو نو بیا و زمونگا معاشرہ دا قاتلان و مجرمان و کارا جو دی جیس سیف وکیل سیف تدی حکم مرکریشی چاہتا دا ملزم خلاف تا ثبوت یا گواہ پیش کی گواہان دے پیش کریشی یور آنر ملزم دا یری او دہشت یو دا سے کر دے شرافت دا سوئی نم یری دی دا پارا دا خار یو سڑیم دا دے خطرناک مجرم خلاف گواہی ورکولو تا تیار ندے جیس سیب وکیل سیب کو گواہان نشی پیش کولے تو زیادہ دا عدالت پر جوڑی گی چی دا مقدمہ ری خارج کریشی یور آنر دا ضروری نا چی ہری مقدمے فیصلہ دا گواہی پا بنیاد کی جیس سیب وکیل سیب نا جوڑ دا ہیر شو لیک سات مخ کی دی ویلیو چی دا قتلو نا پر ریام شوی یہ دا پارے گوان پیش کول دیر ضروری ملزم چمنی خان تا پخفل صفایہ کی سویل خوالے زدہ اقرار کم جیس سیب چی ہاغا وہ والا شیطانان ما جہنم ترس ہو یور آنر
د ملزم د اقبالی جرم نه پس په دې کیس کې د شک او شبې گنجائش پاتې نه شو. د عدالت تخواست کوم خان ته د سزا موت ورکړئ. And that's all for me. جج صاحب، د فیصله لیکلو نه مخکې په دې اوو فایلونو باندې غور وکړئ. مړه کېدو والا کسان دهشتګردو او اشتعاري مجرمان وو. فائلنا دے خبر ثبوت تے کم کسان مڑے دی اگر ٹول ملک دشمنانو دہشت گرد دے دپارہ عدالت دا مقدمہ خارج کئی او ملزم چمنی خان تا انعام سرا سرا دبا عزت بری کے دو حکم ور گئی وکیل صاحب پرکشا وکیل صاحب کس خبر ہے نو پرابلم کٹا و بیلات خرور پور دی سرا کدا قانون پا عدالت کی دے کیسو بے للو نو درور والے پا عدالت کی خود دے کیسو گٹے لو کلا وہ خبر ہے اورا وکیل صاحب کم فیس چه ما تارا در کرده او آقا که پرلی شنو وی خود پا آقای از مولو دا پارا دا اسپنه میده پا کار دا دا اسپنه مسلمان پا گتا تا دا جن بیلات چمنی خانا او حیران پا دیما ستا پا گتا خوشحال شم او پدا آغا پا بیلاتو افسوسو کم بوری ستا دوارا سروی نو دا چمنی خان دشمنان با پا هر میدان مانی شکست خونی ولی چی گتا صرف دا چمنی خان پا نسکتی دا نا بلکل نا دا بدماشی دا لار حد دا مرگ پا سر حد ختمی گی چمنی خانا اخپل قسمت و پا اخپل طاقت دمرا منع زیگا زنو خوانم چیزا ما مور دیو زوان ظلمی زوی پا مرگ و جاڑی من دا مرگ محافظ دے سلیمانا تم را یاد ساتا چی طاقت حقا بم دے حقا بم دے چی دا قانون لوے نا لوے گردہ تا دری ہو ری اورے اے بدماش بھی تا دیو آیا جو اس قانون و جرم دا یو چھت لاندی نشی پاتی کے دے اورے اے کمکل بھی تا ردا ہوا آیا ندا قلم مادا پانسے تختے تا ای چری نشی کھنے جوالے او داو مت ہو آیا کہ پتے کور کے داکور یوازی تا دلد ہے پتے کور کے زماؤں بھی صدا چمدی خانہ تو داکور نشی پی خود ہے تو سب ہی پیدم ولی شی زدان شم برداشت کھو لے کہ دنیا دے مات یو قاتل لوفر او تا بدماش رو روائی سلیمان خانہ Doctor Sip, Doctor Sip.
خیریت خود دیکھنا وہ ہے ڈاکٹر صاحب مامور بکڑا ہوش کی راجی انشاءاللہ ستاسو مورو پر دو گھنٹوں کی پہوش کی راشی خود یہ خبر خاص خیال ساتھ ہے چی دعوی خوشحال ساتھ ہے پھر یہ غم دو واج دیتا برین ہیمریج خطرہ ان کے دیش موری اے پروردگارا پر زما پر می مارے دی دوام دا خشانتی می نزیتی گی نما اون ما بیمار ساتی نا موری پلیز تاسو بار لاړ شئ مانی چمنی خانا کہ دا مور جوند بچکولو کے تاما سرا پورا پورا ہی سوا گشتا ادھرے گا سلیمانا بچے زمانوں میں خبر ہوا تا تا پتر چیز دا مزغونا بالکل خالی ما او زکب اس طرح اٹولے خبر ہوا رہے دے چی پدے کی زمان سے لالچ نیستا پدے کی زمان دا مور دا جوند با انگار میں سوزوے جانا Thank you.
مجنون راغلے دے لیلا مجنون او لیلا او لیلا لیلا کشوی زما لیلا لیلا او لیلا جمنی خانا لیلا او جمنی خانہ تا شراب سکلی دی ہاں ما شراب سکلی دی لیلا ما شراب سکلی زکرا تلن دا دی دنیا دا اصلیت پتا ہو نکی تھا ما نن دا گنتا زیاد سکلی دی لیلا زیاد او شراب خطس ندی دا حرس خو ما دا شراب پتے جام کیوں سکل جمنی خانا دا خراب و بس سا خراب چی لینا سا خراب چی نا سو پوچی تا خرابی تولا دنیا وی لیلا چی سا خرابیم تا خلق تما دا نوم نفرت کئی او پشریفو خلقو خدا ما سو رے ام پت لگی او دا شرافت داتے قداران ما تلو پر او بدباش ہوئی نا سماز لوئی زویم چتیو خیر انسانی دروغ بلکل دروغ دا دروغو پا دے بازار کے ناستا دروغ خرسولو علا خدا پا خبل جور کے چیلی عمرشتی آلی شوئے لے جمنی خانا دروغ دروغ ہوئے دروغ شانتی خندی دا لیلا سشو لیلا لیلا خسن کی وزاما ما خوص لی دا دا گل پشانتی خندی دا
شوی سب شراب سب نشوی زد لیلا خمر سردن شکل ملیلا تش لیلا لیلا خسن کی وزما ما خو سلیدا دگل پشانت خندیدا شیرخان بابا روح پر قبر کم دیر خوشحال شوی چه زما بچه چمنی خان دا پر کم و لارو باندی سر شو چمنی ها تو خود لیلا پا زلفو که دا سو تڑلشوی ندر تا دشمن یاد دی ندر تا دوست یاد دی ندر تا خپل جان شلبت یا ترشتی آم چمنی ها آتا پتا دا چنن سکی دو والدی سکی دو والا نن بابا شران زمون دا خورا که دا وعده نیده داری مشر لالا مشر لالا دا غفلت پا خوب بانده دا سیو دو شره ده نشپا و رز دا بالا خانو پا چالو لو که زنگ سرمت یا سچم نخان دا خور وعده ما پا دا سی دن دون کیگی سی طول دنیا به یاد ساتی یاد اشتیا دو مورید د خار د ټول نه لوی بدماش دور واده په دنګ دوم نه کیږي نور په نه چا کیږي سلیمانا یو په د بدماش وي او په د شریف وي په لور لور وي دا مې راوه بچې ستا په رګونو کې زما وینه او د انیلې د پلار نمک یو ځای ګرځي دې دپاره انیلا هم کور کیږي نن دا دشمن پا پور که دا خسار جشن ده با زما پا پور که زما پا پور که دا ماتم زوره ده زوره تیاره دی با پا ما بانده زور ما خام ده جلال خانا دا کم ما خام خبره که دا صرف دا آغا دشمن نخوا بتاو خایا دا جلال خان پسینا که دا آغا زور ما خام جو داغ ده و ده هاگه داغ نوم ده چمنی خان دا ده دشمن نوم زما ده کلاشن کو ده جاجر پا یو گوله بانده و لکله شو ده باغا سره ده خاندانا ده بارو تو پا ده باران که دا سه دست دست کم چه داغی و دا خوشحالی با با غم کی بدل کم We'll be right back.
چه گرزی پا مزو که خیالات گند وند خب سنگشی د خلق و حالات گند وند خوابندان د تنگی مان غمن ما چه پیاو چغا دهکڑی سمنات گڑ وڈ نن بنیاد بنا خوردو لیکی که نبما
بس کوانا زما پا دغا فیصل دا اوزار شو او اللہ دیار چا تخبل یا تو رسوی ما در مانو نشبته تا سمرا خوش نصیبه من خوزم ستمانی از ما خسته خوبونه رشتیاشم تا نوریس ندی دستا اون زماده تو داکتر او دا صبر نیواده چی من منتا ملاوه شو او دا نن نمونگا یونوی چون چی روکو انیلی وعدا اوکر چی دا باقی جونه منگا یونی سال جون شفتی چزوارا ایو شروع او قدبون ادرین شروع پیا چنگا چه ده زنزیر کرده یو بل سر بند پا بند تڑه شوی هم ده غشه زمانون ده جلاد خان نوم سر یادیگی و نن نن ستا مرد زمان پا شکل که ستا مخیطا ولار ده درستا که کلمه Thank you.
رواندار بکواس بند کا کہ ما رواندار ہوں نوے تا زمانہ دا ازرائیل رشتہ داری کلم سے راگے دا دمبر پیغام روڑی شل کالا مختی تا زمارہ جنت پشانتی تو تباہ و برباد کلو ہا بدماشے تا دا نامی نا پندہ جوڑا کرما تا زمارہ زی تشتو پسر آخری ظالمہ سنا چی دا کلاشن کو پوچھے تولا دکری اگر میں نے ستی جنی جا رکھ شا دی دینا تو بکل بچو بانے تا سورے مشن برداشت کو لے ہمیشہ پتا سو باندھے لگتا ساری چاک لگا لے لارے دے ڈیرے منڈے والے لالا اس لگ دا قانون دا سوری لاندے ساو آخلا دل تو منک کم سنے مانا چیزا مادمہ کے ناک واشا دا سنوی چیزا انتقام پا دے بارو تو باندے درور والے دا دیوار دلی وڑی لشی یا دا شوک دیم پورا کا ولی چنن کلم دا کلاشن کوف لارا نیو دی دا کیا خوب دا کلم ماچھی کیا وہ پا دے کلاشن کوف کی دا بارو تو نڈکے گولائی دل پاتشی بولے میں خبردار بام کھو شکولے اوڑے چلے لالا بام کھو آنکھ وائی جب تلے مانا خور خورا شکولے اوڑے چلے وائی خبردار چوب Like!
مخه مکر او رسیده دا جلا بیا دا ټول عمر دا ټوپک زما پوکه چلولې دی خو نن به دا ټوپک د ستا په کپړه یې چلوما اور باندې رہیږي او دا زما دشمن دی تما نن نن به دې په خپل لاسونو باندې وژنم په خپل لاسونو ما سره وځه دې په څه منډه ما اول خپل غوږ وګوره او رب ذل جلال مې دې قسم وي چې ستا دا خور او ستا دا اوخي قاتل څنګه دې ولاړ دی که دومره نر وې نو مړې کا او ته پت خنجر په دامنو کې دا خطر دې کم یو دې کم یو دې
خبردار. جمنی خان دې د قانون په حفاظت کې دی، خو دې چرم نشي وژلی. اشپیشف نن د دنیا یو قانون هم دې زمانه نشي بد کولی. جلاتیا نفرت کوي، نفرت.